اقول يبتني طعام لازم ينجي استنجاء بوكي ودع ورد خو شاتي كسلة جدري يا باباكي نا او دست شروع كي وبيا بو الى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بديوال يا زمكراه كوت ادرير شو خانوس بيا ترتيب درجو نيت خو بكيدز كي عبادت ناول بلا سنة وينزي بيا بعورت وينزي دع ورد خو شاكي كسلة جدري يا غبو وينزي بيا بلا سنة سفاكي بيا با ديسي او دسو كي لك سنتي نمانزه ده پارا كي بيدا غينا بعد پس سر بانده با برالي سو پيري دري پيري او چه چه خا مطمئن شي چه ده او با ويخت رسي دري دي دا غينا بعد پا طول بدن با برالي پا طول بدن سنگا اول خيلس خي طرف او بيا کس طرف او دي سر غسل سشو ختم شو خا ده غسل نباد اندامونه و چول سنگه دی پرو منگ دا مسئله بیان کرده و چا تیاد داره کل نا کل جایز دی او نکول سدی وره دی دلیل آغا میمون رضی اللہ عنہ رسول سم دا طولیه راولا رسول سم دیاغ طولیه وانا غسته دا غسل طریقه شو او حاصل شو دا غسل خواه دا دین بعد دا دین محکمون مسئله دا او دست ذکر کرده و او دست طریقه با سوک با بیان که دی ملگرو تا او دوی تا با مخ که او دست او که شرعی او دست سنجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کلا کم تنها خالیس دی اللہ بخلو کی سوکشتی تکولیش بس و درگی دی ملگرو تا مخ که او دیسی اگا یو پیر اگا مکه کسا کسان لگیو اگا صوفیان اندکیو اگا حواتی او دست کهو تمقش هنوکا دی ملگرو تمقش صحیح و سروای اول با داوکی بیا با داوکی بیا با داوکی داول با نیتو کو داو دست نیت پا کم زکی دی نیت بزرگی نیت چی اوکن دی سر دا وضاحت کوئی چی گوری نیت پا خلب اندی نیشتی یعنی دا او دست پار نیت لازم دی زکی چی عبادت تی او نیت با پزڑا کی بیا بیا با لاش میں دو نا بیا با بسم اللہ ہوئی بسم اللہ بسم اللہ چی دیوی بیا با لاش میں دو بیا با خلیتا گواشی با یو چنگ باندی خلیتا او پوزی تا گواشی بیا با براوانو یو چنگ با خلیتا پا یو چنگ کی خلیتا بیاواشا و بیا با پوزی تا بیراکا کدا کار با دری پیریو خواه پا خلکی دا با وچور لگ بیا با تکو او پوزا با سورکو پا گست از پوز سورکو دا بکی نشتی جی پوزا با لازم ترخی او غلغلب کی نشتی دا غلغلی دا مسئلہ بی دلیل دا سری پا خلکی با بود چول دا غیر بعد مخ بینزو دری پیری یعنی پا پلانوالی دا مخ اندازه چی دا یو وگنا دا بلا پوری او پا اگدوالی کمزینی چی اختر آخیجی زن پوری ده گیری مسئله گیره که با خلالو کو کچرت گنهی او کچرت رنگی گیرهی نو بیا خو لازم دی چلان دی سرمن تو با ورسو زکی چا خواسانه ده خو که گنه گیرهی نو طریقه بیا حدیث که دام رغلی ده چه و چنگو براوالی او دی گیری تاواچه او بیا بکی دا گوته دا بکیوی دام سیدی ثابت چی در رسول سرم ده طریقه بیا با خیل آشویدو دا کم زینا دا گوتو دا سرونو نا خد دیکی دیر ملگری خطا کیی گی اگوی چی لاس انزی دی و بوتو دا لاس دی زینا نیسی دا دی ملون نا او دازی و سر پریدی دا ورغوی او دا لاس تا شا نو دا دو خطا شیوی دی گره لاسی ویلشن دا گوتو دا دی سرونو نا شروع کیی دا سنگر پوری ها سنگل پوری دری پیری غور طریقه دا دری پیری غور طریقه بیا با دستار مساو کو دی زیان بی شروع کو شا پوری بلا عرشو بیا با مخی تراشو او یا دوی مطریقه دی سلی چی لشان مخی تراولو او دا مخی لشان تا بوزو دری مطریقه او دری مطریقه دا دی سلی چی سنگ دی دا وی اختیی دا خشان پی مساو که او دا خیش را با دا بگون مساو دا بگون مساو سنگ کو کمی گوتی او دیتا دا توحید گوتم وی داو با گی دن نکی دی داو با دی غوگونو کیوی او دا غٹا گوتا چی کم دا دا با شاعت دا دی غوگونو ندیسی تاو که
بیا بیا به هغه نه پس پوینځو اسټ مسحبی بلی ذکر نه کړی نشتی اسټ مسحبی بدعت ته بیا بیا به پوینځو درې درې د دې ته گیټو پوری د سنیانو سره گیټی کې می ویلی دا کمی چی دوغالو تراؤتی شیگانو سر گٹی کمی ویدی اشاعت چی راڑو کی راؤتی دا ہوئی عجائباتو کیری او خو بے جدا مسئلہ شو بارک اللہ فکر بیا کم دعا بود اشہدو ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ واشہدو ان محمد عبد اشہدو ان محمد عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين او بدي سره دا غوتو چتول يا اسمان تکته د دوونه کمزوري دي صرف په دا دعا وې او دې سره ودس شو ختم شو په منز کې هر اندام د پاره ذکر لا سره مخسره سر سره د بدعت نشته خدای چته یادتي چت کړی دا ګوره اکثر التزام ده کمرونه چیلی دا تبلیغ کی چی گرزی را گرزی و علم و سرنی اگوی دی خلکو تخیی نه نه منا او دست ختم گوت ستو نه آقا دا هر زی دا پار خپل دا غیره چی مخین زنو یا اللہ زمان مخ سپین که دا قیامت پورزو تا تیاد دی نه من خون دا قوی خدا دواگانی چا تیاد دی او نه هر یو د پاره چیرې دواګانی کوي او د هر یو اندام د پاره خاص ذکر د حدیث کې ندی ثابت دي سره مسله ختم شو ده او دس او مسله ختم شو ده سه د غسل والله اعلم سهر سبب ان شاء الله بیا د کتاب الحیض دا غینه بد کتاب التیمم دا په یو ورځ کې ختمو او بیا ان شاء الله د منځ مسائل شروع کو الله سبحانه وتعالى دي منګه پوږي په قران او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.